دا انګلیش چې دی کنه دا ډېر زیات آسان دی. دا خبره تاسو ته ما کړې وه، دا به زه ثابتوم. د دې نه مخکې چې کوم لیکچر و تاسو ته ما ویلو چې دا ډېر ایزي لینګویج دی او ما دا جرنې نه را شروع کړی و. بیخي د جرنې نه مې انګلیش را شروع کړی چې انګلیش څه څیز دی. تاسو ته ما ویلي ګوره په بل لیکچر کې چې انګلیش دا یوه ژبه ده، څنګه چې اردو ده، پښتو ده. هر ژبه چې کوم دی په هغې کې ساوند دی که نه، په هره ژبه کې ساوند دی او هغه ساوند چې ته کله ریپرزینټ کوې، ته کله لیکې، ته کله ظاهرې، نو بیا په هره ژبه کې د هغې دپاره څه خاص نښې او په انګلیش کې هغې نښو ته وایي لیټرز او دغه لیټرز دی ګروپ ته وایي الفابet. ټیک شو. او دغه لیټرز بیا دوه قسمه دي، تاسو ته ما ویلو، یو دی واول بل دی کانسننټ. نو بیا چې کله دا واول او کانسننټ دواړه مونږ څه د یو نه راوالو څه د بل نه یو ځای ولیکو، نو هغې ته بیا مونږ وایو ورډ. او د دې ورډ لپاره ما یو ښایسته غوندې تعریف تاسو ته لیکلی و چې a meaningful unit of letters is called a word. مطلب د لیټرز داسې یو ګروپ چې په هغې کې معنی، نو هغې ته به مونږ ورډ وایو. که معنی پکې نه و بیا ورته ورډ نه وایو. مثال په طور IN دا یو ورډ دی، ډاګ، علي، مارکر، اینڈ، ګډ، واو. نو دا ټول ورډز دي. او تاسو ته بیا دا ما ویلو چې په انګلیش کې څومره ورډز دي که نه، په اتو ګروپونو کې تقسیم شوي دي. هغې اتو ګروپونو ته وایي پارټس اف سپیچ. هغه پارټس سپیچ به انشاءالله موږ په ډیټیل سره وایو. که هغه پارټس سپیچ تاسو زده کړله او د دې سره یو څیز بل دی، ټینسز ورته وایي، نو هغه ټینسز بیا تاسو ته وایي چې دا پارټس سپیچ په څنګه استعمالوي په جملو کې. نو چې دغه تاسو زده کړه، انګلیش زده شو. اوس د دې ورډ نه مونږ لږ مخکې ځو، ځکه چې ګوره مونږ د آسان نه ګران سیټ ته روان یو. اول ګوره مونږ لیټرز نه را شروع شوي یو ورډ ته، اوس به راځو د ورډ نه مخکې ځو چې ورډ نه مخکې څه راځي. نو ګورې د ورډ نه مخکې یو څیز راځي، تاسو به دا نوم اورېدلي، فریز نوم به تاسو اورېدلي. اوس ګورئ چې دا فریز څه څیز دی. ډېر په اسانه ژبه کې درته وایم که نه، چې ته کله ورډز راوالې په یو ګروپ کې ولیکي، ورډز، الفاظ. ټیک شو. او هغه ګروپ مونږ له یو معنی راکړي خو هغه معنی پوره نه وي، نیمګړې معنی، نو هغې ته به مونږ فریز وایو. مثال ګوره د دې زه تاسو ته ډیفینیشن لیکم، آسان ډیفینیشن دی. ګوره ها، a group of words without complete meaning. د لفظونو داسې یو ګروپ چې هغه کې یو پوره معنی نه وي. مثال په طور ګوره تاسو له به زه ساده مثال درکړم، آسان مثال. ګوره ها، دا مې ولیکو علي اینڈ انس. نو ګوره جی دا اوس د ورډز یو ګروپ دی که نه، یو ورډ دا دی، یو دا دی، یو دا دی، د دریو ورډز د یو ګروپ جوړ شوی دی. د دې یو خاص معنی هم شته. ګورې علي او انس، خو دا معنی نیمګړې ده. څنګه نیمګړې ده؟ ګورې ته چاته وایي علي او انس، نو څوک پوهېږي علي او انس، نو هغه به وایي چې څه چل وشو، علي او انس باندې څه چل وشو. ټیک شو. نو دا د ګروپ د ورډز یو ګروپ دی، خو معنی پکې نشته، معنی پکې شته خو نیمګړې ده، نو دې ته موږ فریز وایو. نو د اوس نه تاسو دا تعریف په ذهن کې کېنوئ چې فریز ته څوک وایي څه څیز دی، د ګروپ اف ورډ دی. خو څنګه ګروپ دی چې نیمګړې معنی ده پکې. ګوره بل مثال در کوم، آسان مثال در کوم، آن د ټیبل، د ټیبل د پاسه. دا اوس ګروپ اف ورډ دی، ګروپ اف ورډ دی که نه، خو معنی پکې نیمګړې ده. آن د ټیبل، د ټیبل د پاسه څه، د ټیبل د پاسه پیشو دی، د ټیبل د پاسه کتاب پروت دی، که څه چل دی، نو معنی پکې ده خو نیمګړې ده. نو چې کله پکې معنی یو نیمګړې، نو هغې ته موږ بیا فریز وایو. ټیک شو. اوس ګوره چې د دې فریز نه موږ لږ مخکې ځو، فرام سمپل ټو کمپلیکس روان یو. ها، تاسو ما ویل چې آسان څیزونه زده کوئ که نه، ځان پرې پوه کوئ، ګران به تاسو سره ګران ښکاري نه، څنګه به درته ګران نه ښکاري. ګوره چې د دې که نه، نو په دې پسې یو بل ډېر زیات امپورټنټ څیز راځي، او دا نوم به تاسو اورېدلي سنټنس، او دې ته په اردو او پښتو کې څه وایي، جمله ورته ویل کېږي. نو ګورئ دا جمله ډېره اهم ده. ګوره په هر لینګویج چې څوک خبرې کوي که نه، هغه په جملو کې خبرې کوي. مثال زه وایم مال اوبه راوړه، دا جمله شوه. زه بازار ته ځم، دا یو جمله شوه. زما نوم انعام دی، نو دا یو جمله شوه. نو موږ که خبرې کوو دا موږ په جملو کې کوو. نو که په جمله باندې تاسو پوه شوئ که نه، داسې شوه چې تاسو په لینګویج باندې پوه شوئ. ښه، اوس ګورئ چې دا جمله څه ته وایي. د دې تاسو یو آسان ډیفینیشن لیکم. ګورئ a group a group of words with complete meaning. د لفظونو یو داسې ګروپ چې په هغې کې معنی پوره وي. ګوره په دې کې دلته کې راغلی without complete meaning او دلته راغلی دی with complete meaning. نو مطلب دا دی چې موږ د دې فریز د ډیفینیشن نه د سنټنس د ډیفینیشن را پټ کړو. ګوره دې خو ګورئ without نه موږ د out کو، چې د without نه out شنو with راشي. نو ګوره دا سنټنس چې کوم دی دا دی a group of words with complete meaning. د الفاظو داسې یو ګروپ چې په هغې کې معنی پوره وي. مثال په طور ګوره دا دلته کې فریز موږ لیکلی و، داسې موږ فریز لیکلی وی علي and انس، دا موږ لیکلی و که نه. نو ګوره دا اوس یو فریز دی، نیمګړې معنی ده. خو که زه داسې ولیکمې R
playing cricket. علي او انس کرکټ کوي. نو دا وس د الفاظ یو ګروپ دی او معنی پکې د پوره معنی ده پکې پوره ترجمه کیږي. علي او انس لګیا دي کرکټ کوي. بل اگزامپل ته وګورئ. The book is on the table. کتاب د ټیبل د پاسه پروت دی. دا د الفاظ یو ګروپ دی په دې کې یو معنی ده او معنی دا چې کتاب د ټیبل د پاسه پروت دی. دا دلته کې صرف راغلی on the table د ټیبل د پاسه. نو دې کې معنی پوره نه و دا فریز دی. چې کله پکې معنی پوره نه بیا به فریز خو چې د الفاظ ګروپ او چې کله د الفاظ ګروپ یو معنی پکې یو پوره نه هغه ته بیا موږ څه وایو؟ هغه ته بیا موږ جمله وایو. نو اوس ګورئ چې څنګه چې د ورډز مختلف ټایپس دي ناون پروناون ورب ورب دسي د فریز مختلف ټایپس دي د قشان د سنټنس مختلف ټایپس دي. دا به موږ د وخت سره سره کوو. خو جمله نه ده ان شاء الله په بل لیکچر کې زه تاسو ته بیا وایم چې جمله چې کوم دی څنګه جوړیږي. په دې کې ضروري څیزونه څه دي؟ یو خو پکې کمپلیټ مینینګ دی. دویم پکې دی سټرکچر د دې د الفاظو د ترتیب په هر ژبه کې نه دی. د جملې په جمله کې د الفاظ یو خاص ترتیب په پښتو کې خپل ترتیب په عربي کې خپل په انګلش کې خپل دی. نو دا کم ترتیب دی. اول بس لیکو بیا به پسې لیکو بیا به پسې لیکو چې دا ترتیب تاسو زده کو کنه. او په دې کې چې کوم مین سیز دی پاګه تاسو پوه شئ. نو هر جمله د انګلش په تاسو ریډ کولای شئ لوستلې به شي هغه به معنا به پوریږي لیکلې به هم شي. په بل ویډیو کې ان شاء الله دا ایکسپلین کوم. دا هغه بل لیکچر کې چاني کتري هغه وګورئ هغه بس یاد وګورئ په بنیاد باندې ځان پوهه کې ان شاء الله مخکې چیزو تاسو لپاره آساني وي.